السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سنگل لے صاحبانو دې ته خبرې یار راغلې مې په دې ځای سایت ته راتلم او اوس مې واپس ده دارو دې زبردست وونه کې دي او مکمل سورې دي یاله ته تاسو ورې یاله ته پلې ده ګر وخت دی اذانونه شروع دي ما وی راشه دا ځای زه په تاسو وګورم دا چې 3 بجې سمتنګ زه را روان وم هغه سایډ نه نو همدا قشان کې تورې اوس همدا وکړې چې بجې دي هغه والې شعر والې چې هغې پسې دا پیټا یې دي دې ځای ته ور خني هغه دې نه حاصلې یو اړخ ته که تاسو وګورئ نو نیر دی او بل اړخ ته د کورونه دي کلی دی او دې اړخ ته زموږ سره نږدې ځمکې دي په بای کې ما او دی به تاسو ته ګاري ده زه لږ نور هم ریډیوس کوم دیني فصل ولاړ دی دا کورونه دي ځای په ځای او دې اړخ ته چې کوم ده پلی ده او د پله کې پله د ملکان په ملکان کې راځي او دا ځکه چې کم روان یم دا چې کوم دی ډیسټریکټ مردان دی دا دا ډیره دغه خبره ده سټرینج خبره ده دا وګوره ډیره سټرینج خبره ده چې دا ځکه چې په کوم ځای کې روان یم دا د ډیسټریکټ مردان او دې اړخ ته دا غرونه چې کوم تاسو لښکاري دا غرونه چې دي دا دي ډسټرکټ سوري ملکنی ایجنسی نه دا وګوره زیات باکسز بی باکسز او دا بی باکسز کوم چې دا مچو والے دي هغې دې نه ګینکۍ دې سایډ ته دې را نیر راغلی دی که تاسو وګورئ ډېر زبردست ویو ورکوي او دې ته وایي ټانډیل دا هغاړه یو سورنګ دغه شانتي وي د نیر نه هغاړه او بیا یو سورنګ هر پار روتی وي د نیر نه دې غاړه او په دې کې چې کومه واټر وي هغه دا جمع تھوڑا مخکې تھوڑا بدا رہا یار ہاں تاڑ دم سر نور مقام سر نور کتو سر گیا سے ہوں تاکہ کندر دال ہر پلے کتنے پہلے ہر کے پلے سر انگریزان کا وقت برج میں ابھی جو کر رہے اس میں جی بلان دے پکچر کا جب نورم ریڈیوس کا مسئلہ دکان والی انگریزان جو کڑے تھے لاس کے ادھر رکھے ہوتے یادی دوا جو ویریشن والا کمپنی بھی اس کو اوپر آ جاتے ہیں جائے سے گھومتے جاؤں گے زبردست آئے گا ہر اور ادھر زبردست ہے یہ تو پہلے ہم سو رہے ہیں ٹوٹل دو بوری بھاگ دانے پتی جائے کے دے اس دہاں دے کے چونتی لارن والا رہی دے آر رہی دے ہاں دا اس سو ڈسٹرکٹ مردان دے روگن ماشاء اللہ زبردست کی جلتا ماشاء اللہ کافی بہت دبر
de-abia se pândea la de-aia vocele. Se păgheni bine. A dus aici pe dat cu oceanii. Vara cu mine de arbu. Dăm da roșile la tăcrivan da aga da aga pori de jocare de da malacan compound de jocare. Asta e ștartă rău.